پسوات فیزاگټ کې د ملکن ډیویژن ګوجر کام د ګوجر سیکرٹریټ ورانولو په لوی احتجاجي مظاهره روانه ده. احتجاج پاړه د مشرق ټی وی نمائنده نیاز احمد خان نه تفصیل اخلو. جی نیاز، تفصیل نه مخبر کې احتجاج پاړه. جی بالکل، نن په سوات پیزاګټ کې د ګجر قوم چې دی هغه د ملکن ډیویژن په کچه باندې راوتی دي، او هغه چې دی د هغه تجاوزات په اړه کې د دوی وینا ده چې زمونږ سیکرټریټ چې دی مسمار شوی دی، زمونږ ډیر ځمکې چې دی حکومت هغه لاندې کړي دي، دوی چې دغه رجسټر ځمکې دي، انتقالي ځمکې دي، خو زمونږ سره حکومت د خیبر پختونخوا حکومت انتقامي کارروي کوي او د مخالف ګوندونو سره زموږ تعلق دی، نو د دې وجې نه چې دی سره زیاتی کوي. په دغه اړه باندې موږ سره د ګجر د قوم کوم چې ویان دی هغه دلته کې موجود دی. سرفراز دغه پښتنه کو چې نن دغه احتجاج په سړول له دوی غوښتنه بنیادی صدا سوای. بالکل، څنګه تاسو معلومه ده سره 15 ورځې مخکې حکومت غیر قانوني تور باندې زمون کم ګجر سیکرټریټ چې کم چې د درې سوات نه تقریبا 500 گز په فاصله باندې موجود هغه بالکل مسمار کړي دي، مکمل تور باندې تباہ کړي دي. په هغه لړکی نن زمونږ احتجاجي لړۍ چې دغه پیل شي، دا ان شاء الله دا احتجاج به ماخام پر جاری او موږ باغې نه مخکې بل له عمل ته کو. حکومت چې کم زیاتې کړي دي، تاسو کتل شه دلته په زرګونو په لکونو ګجر قام چې دی لغوی ازره دردولې دي، هغه ټول غمجن دي او خپل غم باندې دلته راغلي دي، او دا احتجاج دی ان شاء الله دا به جاري او حکومت لا دا موږ الټیمیټم ورکو چې فوري طور باندې زموږ د سیکرټریټ چې دا دي تعمیر کی. بالکل، د دې ګجر قام دا خلک چې په سلګونو دی، په زرګونو دی راغلي دي، نورم را روان دي. د دوی وینا دا ده کچري د دوی غوښتنې پوره نه کړی شوې او پوری توګه دغه تجاوزات او په اړه کې انتقامي کاروي بند نه کړی شو، نو دوی بیا روډونو ته راوځي او دا احتجاج بشي د منګوري خار ته او پیښور پورې به غځوي. دوی چې دی بزاو په دا ویم چې په دې ورستو کې د خیبر پختونخوا حکومت او د های کورټ په وینا باندې د سوات هغه نه نوي زیونه چې هغه د سین په غاړه باندې او د دوی په وینا چې دغه په تجاوزاتو کې د خلاف اپریشن روان دي، او دوی چې دا هغه پورې به روان دي تر څو د غاړو دغه آبادیانې موږ لرکړې نه وي. جی.